اصغر لاړه اصغر راغه او دازل اصغر بیا لاړه زستا سرور نجیب الله شینواره ډیر ډیر سلامونه مې ومنه ګرانو دوستانو اصغر افغان سو کا اصغر ستانکزای شو کا بیا افغان سو معلومات به وشي دا یو ورځ نیمه کیږي ګونګوسی روان دي چې اصغر د کپتانی نه ختمه دا نیوز اول د کرکټ بورډ په خوانی مشر عزیز الله پزلی صاحب لیک او دا غنه بیا هم د سينورو خبر اعلان او رواخيسته خا کنیکشن بلری دن ویلکی اسد الله خان راغه او په د باندې د پترو بدا اصغر افغان لریکه زکه اصغر افغان لریکه ولم څه سی ګپ نه دی کرکټ بورډ کې ډیر خلک لري نورو سیاسي خلکو سره بیلاسي نو د سی کس به دراشي چې اغا لګ مضبوط او تکړه سړی نو دا کار ټف کار دی اسد الله خان ته ورکړی دی ګورو چې څنګه چل بکیږي اوس بلار سره خپل نظر هم شریکو چې اصغر افغان تاسو ته خو معلومات دی زه خو د وخت سره دغه د کپتانی خلاف يم منم تاسو خپل نظر دی چې تاسو یو چې ډیر زیات لوبي ګټلې زما په نظر هغه لوبي چې د ګټلې دي اغه اول شروعات کې اولنې 15 شل لوبي چې وي زموږ ټیم هغه وخت کې کمزور و دین روس ته چې دا کومې شل پنځه شلو به ګټل شوې دي دی وخت کې زمونږه ټیم خه مضبوط ټیم دی بهترین ټیم دی د آیرلند د پاره زیمبابوې د پاره دی خلکو د پاره راشد مجیب از ټو مچ نو کپتان فرق نه کوي چې څوک څوک نه مهمه دا ده چې ټیم یو ښه ټیم جوړ شي فیصله هر فیصله دا وخت ثابتوي چې ښه فیصله ده که بده فیصله ده مونږ او تاسې افغانان همیشه لکوړو کوالي راسي مونږ په ایرولي یو چې هله بلا راغله پیری راغی شیشکه ده نه مو تر اوسه پورې دا زما خو 8 کاله ته عمر ورسېده نه ما پیری ولیده نه مې شیشکه نه بلا دا سینه مګر چې اسې څوک وایي چې د پلانکي ځای کې پیری دی خیر زه خو الحمدلله نه ریږم خو اکثریت مونږ ایریږو دا ایرې خو هغه ایرې باندې زه کابو واچوم همداسې زمونږ ډېر افغانان چې مونږ وخت سره ایریږو ولې هغه مونږ ته ذهن کې اچولي همداسې بعضې شینه چې دی اوس لکه دا فیصله چې د اصغر افغان د لرې کولو ده دی کې ډیر خلک چې ګوره هغه د 2019 کال والا شی تکرار نشي زمنم 2019 کال هغه وخت سی نو چې دا فیصله شوې وای او بیا کپتن هم داسې کسې راوسته چې هغه په ټیم کې هم داسې خاص ځای نه جوړېده اصغر چې لریکه راشد نبی دا بهترین آپشن و مګر دوی ونه کړه او ګلبدین ته په لاس ورغله ټول ملت د ورلد کپ نړیوال جام خوشحالي چې وا هغه زموږ در په در خاورې په سر کړه مګر زوري نه ده چې یو غلطه فیصله مو هغې وخت کې وکړه دا فیصله به مو هماغسې غلطه راشي یا به دې نتیجه هماغسې غلطه راشي نه دې ځل ته چې کومه فیصله کیږي زموږ ټیم د هغې وخت په نسبت ښه ټیم دی بل انګلستان چې دی هغه ډیرو خلکو د پاره یو خطرناک ځای دی د سیم کنډیشن یي هوا چې وریز شي بال پکې سیم کیږي نو سپینرانو د پاره چې دی فلیټ وکټې دي زموږ سپینران پکې ټکیږي دا یو انګلستان سره انګلستان خاوره چې دغه بدله دغه پیچونه بدل دي نو دغه مشکلات مونږ ته الته وو د دې دا مطلب نه چې راتلونکي کې به مونږ ته همدا مشکلات راشی زما په نظر پر راتلونکي کې به ان شاء الله مونږ دا مشکلات نه ګورو هغه ترخه کوي راځي چې د افغانستان کرکټ ته پرمختګ ورکو او مخ کې ویسو مثلا 2021 کال دا چې زمونږ کوم سکیجول اف ټی پی دی هغه کې را روان جون کې د ایشیا کپ دی مطلب 2 میاشتې وروسته نو ایشیا کپ اوس داسې اندازه کیږي داسې ویل کیږي چې دا کېدای شي ټی ټوینټي شي ځکه چې ټی ټوینټي ورلد کپ را روان دی 14 میچونه دي نو دا ټی ټوینټي شي زموږ دپاره لیا ښه شوه که چېرته دا دغه سو همدا ون ډے کرکټي هم ایشیا کپ تیر ځل چې وګورئ دا په داسې پیچونو باندې سریلانکا پیچونو باندې کیږي چې هغې باندې زموږ سپینران راشد مجیب نجیب راشد مجیب او نبی دا درې بهترین سپینران موږ سره بیک اپ کیس احمد هم شته دی نو سپین کې مونږ څه مشکل نه لرو وخت د سره مونږ هم دا ویلي چې فاست بالر یو داسې پیدا کوي چې 150 سپیډولي هغه کرکټ بورډ نشي پیدا کولای نو چې نشي پیدا کولای په سپین کې مونږ څه مشکل نه لرو زموږ پلیران چې دي دا ان شاء الله
چې زیمبابوي خلاف او ایرلند خلاف لوبي کوي یس د پاکستان او د انډیا او د سریلانکا بالران به بدلی مګر پلیران انټرنیشنل لیول کې دی باید هغه ولوبي هغه کې هم د سیمه ته بالر ډیر کم ښکاری چې سه فیر سم بالر لکه شعیب اختر چې سپیډ سره مو خو بیټسمین باندې به پریشر یې راو به نو انشاءالله الته موږ ته څه مشکل نستا بیا غې نه وروسته په جولای اگست کې زمونږه درې ون ډے او درې ٹی ٹوینٹی سریلنکا سره دی نو هغه هم په سریلنکا کې دی سریلنکا ټیم چې دی هغه داسې ټیم نه دی چې هغه موږ نشو والی انشاءالله والی شو موسم لګیا دی ویسٹ انڈیز سره سے میچونه بیلی را بیلی نو د سریلنکا سے ټف ټیم نه څه مشکل بنی انشاءالله ک سیریز داسې دویو کې هغه وګټي او بل دویو کې ٹی ٹوینٹی موږ وګټو انشاءالله دا څه داسې غټه مسله نه ده نو دام کې دی شي چې موږ وګټو چانس تا خو کوم نه ګټو داسې ټف سیریز نه دی نیکسٹ بیا په سپتمبر کې موږ پاکستان سره درې ون ډے دغه د ورلد کپ او ڈی آئی سپر لیگ چې دغه درې ون ډے هم په متحده عربی اماراتو کې دي نو التم وکټ داسې نه دي چې فاسټ وکټ څه مشکل باید موږ ته نه موږ په همدې وکټو باندې لوبیږو نو زموږ پلیرانو ته زموږ سپینران چې ګوره دا سپینران درې ډیر خطرناک دي دا موږ ته خامخا یو کس چې راغی پنځه وکټې واخیستې خو بل ټیم غرق سو موږ میچ وګاټې انشاءالله نو دام ټف سیریزونه را روان دي د آیرلینډ او زیمبابوې غوندې اسانه نه دي مګر څه مشکل داسې نشته زما مطلب دا چې په داسې منطقه کې دي چې موږ ته باید ټف ټایم نه نومبر بیا هغې وروسته چې دی آی سی سی نړیوال جام دی او بیا مو دغه سره هغې نه مخکې مو یو څو درې ټی ټوینټي آیرلینډ سره دي نو هغه به زموږ کپتان صاحب چې هر څوک یا به ګټي انشاءالله باید وګټي نو داسې څه مشکلات نشته چې کپتان د بدل نه شي ټی ټوینټي د پاره چې دی زما په نظر باندې اصغر باید بدل شي ون ډے د پاره دې بدل شي ځکه ټی ټوینټي کې که راشد خان راځي بهترین کار دی یا محمد نبی کپتانی کی دا به بهترین ون ڈے د پارا ٹی ٹوینٹی پارا دے نبی کیپٹن کی ون ڈے د پارا دے راشد خان کیپٹن کی او ٹیسٹ د پارا دے رحمت شاہ صاحب یا شاہدی زما په نظر رحمت شاہ ډیر ایکسپیرینس دی خو که شاہدی می څه پروا نه کوي دواړه هماغه یو شانتی لوبی کړی دی دا د بورډ خوخه ده که غواړي ټیسټ کې اصغر وساتي هیڅ مشکل نشته ښه فیصله به دای چې اصغر په ټیسټ کې وساتي هسې موږ په کال کې یو دوه ټیسټ میچونه کوو هیڅ مشکل نشته د اصغر مینوال به خوشحاله وي چې اصغر کپتان دی او نور افغانستان نو موږ غواړو چې ټول افغانستان داسې سره یو واحد متحد افغانستاني او لوبي ګټو او ټول خوشحاله کیږو نو اصغر د ټیسټ کپتان سي راشد خان ون ډے کپتان محمد نبی ٹی ٹوینٹی کیپٹن دا به یو بهترین کامبینیشن چې د سیوشي کچرتا دوی غواړي چې زړونه موو وان شي او نوې کیپٹن راولي راشد خان زما څون اندازا نه غواړي کپتانی وکي چې نه کوي نو بیا د چې نوې کپتان راولي په ٹی ٹوینٹی د پارا رحمان الله ګربوس صاحب چې دی دا بهترین آپشن دی یس ینګ دی نوې دی مګر تاریخ ته وګوره نیوزیلند لی جرمان چې هغه سره لوبه نه وکړي رای وست انټرنیشنل کیپټن یې کوي جورج بیلی د استرالیا هغه سره ٹی ٹوینٹی کړی نو انټرنیشنل رای وست کیپټن یې کوي گریم سمیت ډیر کمې لوبې کړې وي او ټول نه ینګ کسانو سینیئر ورسره کیپټن یې کوي ساؤت افریقې ته ډیر میچونه وګټل دی ټولو نو دغه سي تجربه او دینه مخکیم شوی دی په کرکټ کې نو دا څه مشکل نه ده رحمان الله ګربوس سه بیت سمارټي ځان سره خلق ویش زما څومره نظر دی راشد او نبی تم څه مشکل نستا نو رحمان الله ګربوس همداسې نور علي زادران هم ځان سره په شپږیزه کې ټیم کې مخکې بوتل او لکه یو وخت کې چې دونی کیپټن سو په 2008 کال نروستا تم ټیسټ کنه هم کې هغه ځان سره هغه وخت کې سرف گنگولی ډرایو ټنډول کردا ټول ور سره کوملې زما په خیال لټه شو خو دغه کسان ټول ځان سره کیری کړی لکه خب عزت ورکه خب طریقه باندې چې کوم وخت ستاده فیصله وخت تی فیصله وکای نو خب دای چې ٹی ٹوینٹی کې زما خورتوی چې محمد نبی ون ډے راشد اینڈ ٹیسٹ کې چې دی یا شاہدی نه شاہدی رحمت شاہ ضرورت نشته د اصغر افغان سی دی په ٹیسٹ کې دغه چې کپتانان شي انشاءالله نو موږ به ټول سره واحد یو متحد افغانان شو کرکټ بورډ چې دا کومه خبره وس خطا کړې د زموږ او ستاسو منځ کې په سوشل میډیا کې تاویږي را دی زما څومره نظر دی فکر دی په دې باندې کرکټ بورډ غواړي چې اندازه واخلي دوی ته دا معلومات شو چې تیر ځل چې موږ لوبي وګټلې افغانستان اکثریت په خوشاله نو او کرکټ کې چې خوشاله نه بد بد کمنټونه لیکي نو دې په ځای
راځه چې اوس نظر واخلو چې څنګه چل کیږي. که زیات خلکو وي چې ډیر ښه کار دی نو کېدای شي اصغر افغان بدل شي، او که زیات خلکو وي چې نه نو بیا کېدای شي بدل. بعضې خلک داسې دي اوس زه پېژنم زما انډیوالان دي کم عقل خبره کوي، د خلکو رایه اخلي چې یاره هغسې دغه ونه شي چې تیر جام غوندې، لږ عقل نه کار واخلئ. تیر جام په انګلینډ کې و، اوس جامونه په آسیا کې دي، دا باید مشکل نه وي. راتلونکي تر څو به اصغر در سره وي، سل کاله به اصغر دغه در ته ژوندۍ کپتانی به کوي، نور څوک به نه کوي. د افغانستان د بل چا نه دی، همدغه یو خلک به استئ چې راغونډ شوي استئ هر ځای کې مو قبضه مافیا جوړه کړې نه، دا وطن به مخکې ځي او پرمختګ به کوي انشاءالله. د کرکټ بورډ ما خورتی یو ځل بیا محمد نبی که د ټی ټوینټي کیپټن کې خبرې کنی، رحمان الله ګربوز ون ډے چې راشد خان ټیسټ اصغر افغان دغه دی، او چې کپتانۍ مهمه دا ده چې باید ټی ټوینټي ون ډے کې اصغر افغان نه وي، هغه باید صرف ټیسټ کې لوبې به هم ټیسټ کې کوي. داسې نه چې تا بل څوک کپتان کې او دا پکې واچوي، دا خو تا خپل یو ګروپ بندي جوړه کړه په ټیم کې، هغه مضبوط سړی لکه اوس چې په افغانستان کې کرزی څومره وخت کېږي تیری چې ختم شوی، مګر اوس هم تی ار کې اشرف غنی په کلار نه شي کېناستی. سره دې زه د اشرف غنی غټ خلاف یم، خو هغه سیاب دا ورته همیشه مشکلات جوړوي. نو همدغسې که اصغر تا په ټیم کې ورسره اچولی نو خامخا به مشکلات جوړیږي. نو ښه دا ده چې ټی ټوینټي کې د اصغر خو هسېم ټیم کې ځای نشته، په ون ډے کې ځای نشته، او ټیسټ کې هسېم 115 رنز یې کړی. مینهوالو تاسو د خوشحاله یاست او ټیسټ کې د ستاسې کپتانی. نو دغه زما نظر و، ورسره مې غوښته چې شریک کړم ستاسو ټول د کترو نه شیر کول نه ډېره مننه. زموږ یوټیوب چینل شینواری سپیکس دی، او په فیسبوک کې ستاسو لپاره شینواری سپیکس ورسره پښتو کې لګل شوی نجیب الله شینواری کرکټ تبصرې. ستاسو یو ځل بیا د شیر کول نه ډېره مننه. پلوی الله مسپارم ستاسو ورور نجیب الله شینواری. خدای پامان. السلام علیکم.